السلام علیکم ملګرو. عمران خان ټول گیم بدل کړ. د حکومت چې کومه منصوبه بندي وه هغه څنګه ناکامه شوه. حکومت مشکلاتو سره مخ دی او الیکشن کول څنګه د حکومت مجبوری ده او څنګه د الیکشن لاره همواره شوه. عمران خان چې آی ایم ایف وب سره کوم ملاقات کړی دی د هغې چې کوم اندرونی تفصیلات دي هغه مخې ته راغلي دي. آی ایم ایف په پاکستان ته په کومو شرایطو قرضه ورکوي او هغې کې کوم داسې شرط دی چې حکومت په دې باندې مجبوره شي چې انتخابات په وخت باندې وکړي او د عمران خان هغه کومه یو فیصله ده چې د هغې په ذریعه باندې حالات چې دي هغه بدلېدو طرف ته روان دي او بل اړخ ته پاکستان سره څوک ډېر زیات مخلص دي عمران خان یا د پی ډی ایم سیاسي جماعتونه دې باره کې به هم خبرې کوو. دا ټولې خبرې په دې نوې ویډیو کې تاسو سره ډسکس کوم. خو د هغې نه مخکې تاسو ټولو ملګرو ته دا ریکوست دی چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپله قیمتي رائے هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ. لاول راځو چې عمران خان څنګه ګټې ته نږدې دی. د الیکشن لاره څنګه همواره کېدو والا ده او بل اړخ ته آی ایم ایف وب چې عمران خان سره کوم ملاقات کړی دی د هغې چې کوم اندرونی تفصیلات دي هغه مخې ته راځي. د حکومت چې کومه منصوبه بندي وه څه منصوبه بندي وه او څنګه دا منصوبه بندي چې دا نه دا ناکامه شوه. حکومت دې ټایم کې مشکلاتو سره مخ دی او الیکشن کول د حکومت مجبوري جوړه شوې ده. عمران خان څه غواړي؟ عمران خان غواړي چې په دې ملک کې دې صاف شفاف انتخابات وشي او اوس څنګه د الیکشن چې کومه لاره ده هغه همواره شوه. عمران خان چې د آی ایم ایف وب سره کوم ملاقات کړی دی هغې تفصیلات دا مخې ته راغلي دي چې د آی ایم ایف و عمران خان ته یقین دهانی ورکړې ده چې د اقتدار کومه منتقلي ده نه هغه به په ټیم باندې کیږي. اوس دلته د حکومت چې کومه منصوبه بندي ده نه هغه مونږ ته ناکامه ښکاري چې راتلونکي ټیم کې به هغه ناکامه کیږي. د حکومت دا منصوبه بندي ده چې دې حکومت لا زیات ټیم ورکړي، یعنی دا حکومت چې دی د دې چې کوم ټیم دی هغه په 12 اگست باندې مکمل کیږي. حکومت دا منصوبه بندي ده چې دا ایکسټینډ کی او دې کې یو کال یا دوه کاله د اسمبلی چې کوم مدت ته شپږ میاشتې یو کال یا دوه کاله هغې کې اضافه وکړي. نو اوس دلته د حکومت چې هغه منصوبه بندي ده هغه ناکامه شوه او بل اړخ ته د آی ایم ایف پروګرام چې دی نو هغه داسې ډیزاین شوی دی چې دا حکومت به مجبوره شي چې اقتدار چې دی نو هغه نگران حکومت ته حواله کړي او آی ایم ایف بورډ آف ډایرکټر چې دی نو هغه دا ویلي دي چې یاره مونږ کوم سیاسي معاملات دي نو په هغې کې یو حده پورې مداخلت کولی شو، د هغې نه زیات مداخلت مونږ نشو کولی. اوس د آی ایم ایف چې کومه معاهده نه هغه څه ده آی ایم ایف چې اوس موجوده حکومت سره کوم معاهده کړې ده دا یو شارټ ټرم معاهده ده او دا د نهو میاشتو معاهده ده. $3 ارب به آی ایم ایف پاکستان ته ورکوي او دا به په درې قسطونو کې ورکوي. اوس دې کې دا ضروري خبره دا ده چې دا $3 ارب چې دي په یو ځل باندې آی ایم ایف حکومت له نه ورکوي، بلکې $1 ارب چې دي هغه به موجوده حکومت له ورکوي. $2 ارب چې دي نو هغه سوري بیا چې $1 ارب وي هغه به راتلونکي نگران حکومت له ورکوي او بیا چې کم $1 ارب پاتې شي نو هغه به راتلونکي چې کومې نوې حکومت وي نو هغوی له به ورکوي. نو اوس دلته د حکومت هغه ټوله منصوبه بندي چې ده هغه ناکامه شوه. کوچرې حکومت په کم اسمبلی مدت ته هغې کې اضافه کوي نو بیا دې معاهدې ته به نقصان رسي. دا معاهده چې دی نو دا به ختمیږي، دې ته به نقصان وي چې دا آی ایم ایف مزید قرض چې دی پاکستان له ورنه کړي او کوچرې نگران سیټ اپ راولي او بیا نگران سیټ اپ کې هغوی هغې له زیات ټیم ورکوي نو بیا دریم قسط په پاکستان ته نه ملاویږي. نو اوس دلته حکومت په دې باندې مجبوره دی چې الیکشن وکړي او د الیکشن چې کومه لاره ده هغه ځکه همواره شوه. بل اړخ ته عمران خان کومه یوه ډېره اهم فیصله کړې ده چې هغې په ذریعه باندې حالات چې دي نو هغه بدل شو. هغه فیصله دا ده چې عمران خان دا فیصله وکړه چې هغه به په هرگز پاکستان نه پرېږدي، کو ار څنګه حالات راځي پاکستان کې به وي. او د هغه دا فیصله ده چې اوس کوم حالات دي د آی ایم ایف چې کوم وقت هغه سره ملو شو. بل اړخ ته یورپی یونین چې کوم سفیر دی هغه چې کوم بیان ورکړی دی د جی ایس پی سټیټس حوالے سره پاکستان ته به دا سټیټس ملاویږي، دا به برقرار ساتلی کیږي او کنه. دا ټولې خبرې دي. او بل اړخ ته کو مونږ نور سیاستدانان ته وګورو په هغوی باندې داسې ټیم راشي نو هغوی پاکستان پرېږدي 4-5 کالو دپاره، یا لندن ته لاړ شي، یا دوبۍ ته، یا سعودي عرب ته لاړ شي. بیا چې کله حالات بهتر شي نو واپس پاکستان ته راشي. خو عمران خان داسې اونه کړل، هغه دا وویل چې زه جیل تم تیارې ما، کو دوی ما نه اهلکۍ نه اهلې تم تیارې ما، او حتی چې هغه دا هم وایي چې زه مرګ ته هم تیار یم خو په یو صورت کې به هم پاکستان نه پرېږدم ځکه چې پاکستان زما کور دی او کور هیڅوک هم نه پرېږدي. د هغه دا یو فیصله وه چې اوس ټوله دنیا د دې خلاف آواز اوچتوي او د عمران خان باره کې چې کوم حالات دي نو هغه تبدیل کیږي. بل اړخ ته ما تاسو دا ووایي چې عمران خان زیات مخلص دی پاکستان سره، خو نه پی ډی ایم چې کوم سیاسي جماعتونه دي هغه پاکستان سره زیات مخلص دي. نو آی ایم ایف وب چې کله عمران خان سره ملو شو نو
اوی عمران خان ته وی چې آیا ستا حکومت راشي نه تبا دا معاهده چې دی نه دا به تسلیمه ته اوس د دې حمایت کې او کنه نو عمران خان چې کوم خپل معاشي ټیم دی د اغې نه تاسو کو چې آیا دا قرض پاکستان ته ملو نشي نه بیا بسی عمران خان چې کوم معاشي ټیم دی اغه وته دا وی چې یاره کو پاکستان ته چردا قرض ملو نشو نه پاکستان با دیوالیه شي نو عمران خان دا وی چې یاره زدانه غواړم چې پاکستان دی دیوالیه شي زخپل وطن سره ډیر زیات محبت کوم ان لہذا اغه دا وی چې زه د دې معاهده حمایت کوم اوس دلته ضروري خبره دا چې کله اف ای ٹی باندې د عمران خان چې کوم تیر حکومت او اغوی قانون سازی کوله نو اپوزیشن د اغه مخالفت کړو اپوزیشن عمران خان سره نو ولاړ حالانکه الته د عمران خان مسله نه و بلکې د پاکستان مسله و خو اپوزیشن چې د عمران خان سره اوندرې او دا شرط وته کې هو چې مونږ به په دې قانون سازی کې تاسو سره مرسته وکړو خو ته لومبي زمونږ چې کوم نیب کې کیسونه دي اغه ختم کا او مونږ لا ان آر او راکا بیا هم قانون سازی وشوه خو اپوزیشن چې دی هغوی عمران خان سره اونه درېدل اوس دلته چې کله آی ایم ایف وب عمران خان سره ملو شو نو عمران خان چې کله د پاکستان خبره پکې راغله نو عمران خان ورته وویل چې زه بالکل د دې حمایت کوم زه نه غواړم چې پاکستان دی دیوالیه شي عمران خان داسې هم کولی شو چې ویلی و چې یاره موجوده حکومت ته دا پیغام لیږلی و چې اول تاسو زما کیسونه ختم کړي څومره کریک ډاون زموږ خلاف شروع دی هغه بند کړي بل اړخ ته زموږ چې کوم کارکنان په جیلونو کې دي لیډرشپ په جیلونو کې دی نو هغه د جیلونو نه بهر کړي او باقي چې کوم د جلسو اجازت دی هغه لرا کې داسې نور کم سیزونه دي دا مطالبه ته هم کولې شو خو عمران خان هر کس دا اونکل او هغه دا وې چې هغه صرف دا شوکل چې یاره هغه څنګه محب وطن دی او بل لختره پی ڈی ایم چې کم کړو هغه هم تاسو تمامه ته کې هدل ګورو چې راتلونکي ټیم کې څه کیږي دا خو اسې د الیکشن د پاره چې کم ظاهري سیزونه دي هغه دي خو چې کم حالات دي هغه دونه نارمل نه دي ګورو چې راتلونکي ټیم کې څه کیږي ټول اپډیټس په ان شاء الله په دې پیج باندې تاسو سره شیر کوم دا ویډیو مخکمل ګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رائے هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ د الله پامان.